سلامونه مو اخلي ملګرو د مهنګي خلاف احتجاج د پاره یو درنه چې کوم د جماعت اسلامي اسلام آباد ډي چوک لا رسیدلې ده جی. اوس جماعت اسلامي دا درنه ولې کوي؟ د عوامو پکې څومره فائده ده؟ او موږ له هم پکار چې په دغه درنه کې موږ شرکت وکړو ته هر پټي سره تعلق لري. او جماعت اسلامي واحد دا سپاټي ده چې د مهنګي خلاف راوتلې ده. مهنګي خلاف ذکر راوتل پکارو چې د بجلی بلونو د لاسه عوام ډیر زیات تنگ دي. په دغه درنه کې د جماعت اسلامي رومنې موټیو چې کوم دی منې مقصد د مهنګۍ دو په مهنګۍ کې بیا بجلی د چې بجلی انتهایی ګرانه شوې ده. یو سړی سو نوالې ایک نوالې سو پورې یونټ استعمالوي په هغه یو رنګې بل راځي. یو سړی سو نوالې 200 پورې یونټ استعمالوي په هغه بل رنګې بل راځي. او 200 نه چې رستا یونټ 201 کېږي. لکه مثال خبره بدله زه دا کوم جسټ فار اگزامپل که دستا 199 یونټ استعمالیږي نو پتا مثال خبره 5000 روپۍ بل راځي. اور کنا رستا 199 بځای 201 یونټ شو دوه یونټه فرق پکې راغو تا 200 انسا کراس کا رستا بل به 5000 نه ډایرکټ 12000 لځي. لکه په یو یونټ باندې به رستا بل یو په ډبل باندې زیاتیږي. نو دغه پالیسی ختمولو دپاره جماعت اسلامي چې کوم دی ډومبنې خپل سټیپ ایستلی دی. د ډیر زیات رکاوټونو باوجود هم جماعت اسلامي اسلام آباد ته رسېدلی دی او خپل دغه درنې شروع کړې ده جی. نو اوس هر پاټۍ والا ته پکار دی چې دا جماعت اسلامي سپورټ کړي چې کله د وټونو روده شي بیا خو داوی ویروره یو وایي زه به تاله 200 یونټې فری درکوم بل وایي زه به تاله 300 یونټې فری درکوم. څه شو اوس هغه پاټیانې چې روز یو دغه انفلیشن خلاف چې کوم درنه جماعت اسلامي والا کوم سټیپ جماعت اسلامي والا شته دا پیټیای ته هم سپورټ کول پکار دي. ټو نړو منې نوم د پیټیای ځکه اخلم چې بیا ډېر ملګري وایي ته د پیټیای سپورټ کې. نو دا درنه چې کوم د پیټیای ته هم سپورټ کول پکار دي. دا درنه چې یو آی ته هم سپورټ کول پکار دي. دا درنه عوامي نیشنل پارټي ته هم سپورټ کول پکار دي. پیپل پارټي او د مسلم لیگ نوم خو ځکه نه اخلم چې حکومت دا غي دی وروره آی خو حکومت ته د هغې خلاف دا درنه روانه ده. نو پکار داره چې جی وی هم جماعت اسلامي سره اوږه په اوږه ولاړه وه. پی ټی آی هم جماعت اسلامي سره اوږه په اوږه ولاړه وه. اور اے این پی پارٹی چې کوم دغه هم جماعت اسلامي سره اوږه په اوږه ودرېږي په دې کیس کې. ځکه دا کیس چې کوم دی دا اوورآل پاکستان کیس دی. دا جماعت اسلامي د ځان دپاره ترخص نه وایي. دا جماعت اسلامي د ځان دپاره چې کوم دی دا لین نه دی روان کړی. دا جماعت اسلامي د خپل حکومت راوستو دپاره دا درنه نه کوي. دا جماعت اسلامي که درنه کوي صرف اور صرف د غریب عوام دپاره کوي. دا جماعت اسلامي که د مهنګۍ خلاف راوتلې ده نو دا صرف اور صرف د غریب عوام دپاره راوتلې ده. نو موږ ټولو له پکار دی چې جماعت اسلامي په دې درنه کې سپورټ کړو. اور د ډېر زیات رکاوټونو د ډېر زیات مشکلات باوجود هم جماعت اسلامي ځان درنې ضلع رسول دی. کم مقام چې ټاکلی وو هغه ضلع هغوی ځان رسول دی. چې وروره موږ په دې کې درنه کوو او هغه ضلع هغوی رسېدلي سکسسفولي. په دې سخته ګرمۍ کې د جماعت اسلامي خلک چې کوم دي په روډونو باندې بېګا شپې کړي دي جی. په دې سخته ګرمۍ کې د څه په وجه باندې انفلیشن مهنګۍ دروره بجلی دونه ګرانه ده چې غریب سړی خو بل نشي داخلولی. په بل باندې یو رور راپاسي بل رور قتل کوي. اوس درې څلور ورځې مخکې دا واقع راغلی وه په پنجاب کې چې د بجلی په بل باندې یو رور راپاسي د بل رور یې قتل کړو. ولې څوک بلونه نشي داخلولی؟ وروره دومره مهنګۍ ده چې یو سړی 1500 روپۍ تنخواه اخلي نو 15-20000 خو بل داخلی. نیم په نیمه هغه د خپلې تنخواه بل داخلی. او بیا 200 یونټه خو ډېر لمیټډ شی دی. 200 یونټه چې ستا بل زیاتیږي رستا یونټه چې 200 نه زیاتیږي نو رستا بل 2000 کېږي وروره. نو 200 د ګرمۍ کې څه شی دی یار چې یو سړی کور کې صرف دوه پکی چلی یا یو لایټ نیم چلی نو دا 200 یونټه کراس کوي. نو بیا دا ظلم بندول پکار دی. و دې خلاف ټول عوام یو ځای کېدل پکار دي. پل رای په کمنټ کې شریک کړئ که ما څه غلطه خبره کړي. نو بالکل تاسو ویلی شئ چې دې ذکر دا خبره غلطه وکړې. زیاته مننه. والسلام.